سلامونه او درنښت ګرانو لیدونکو، په دې ویډیو کې درته د مایکروټیک په یو بل ټول باندې خبرې کوو چې هغه دی ټرافیک مانیټرینګ ټول. راځو ټرافیک مانیټرینګ ټول ته. دا چیرې دی؟ ټولز ته به راشئ، دلته به راشئ ټرافیک مانیټر. ملګرو دا څه کار کوي؟ تاسو خو ټارچ وکتو که نه؟ ټولز اینډ هیر کم ټارچ. ټارچ کې موږ کتلی شو د نمونې پر ځیم ایترنیټ 2 راواله. دلته موږ کتلی شو په ریل ټایم کې چې په دغه انټرفیس باندې د کوم یوزر ډیټا ځي، څومره بینډویډ کوم یوزر کاروي. فکر مو شته که نه؟ دغه موږ کتلی شو چې څومره دغه ټي ایکس څوک کوي، یعنې سینډینګ کوي، څوک څومره ریسیوینګ کوي، کوم پروټوکول کاروي، دا موږ کتلی شو. خو بیا ورته موږ څه ویلی نشو، مګر په ټرافیک مانیټر کې ورته موږ څه ویلی شو؟ بینډویډ، یو څه ناڅه بینډویډ منیجمنټ موږ کولی شو. هغه داسې چې موږ وایو چې که چیرې په دغه انټرفیس باندې تقریبا 1 MBPS نه چا ډېر ډیټا لیږله او یا یې ریسیو کوله، نو ماته لاګ راکوه، یا پرې انټرفیس ډیسیبل کوه، یا دا یوزر موقتي لږ وخت دپاره بلاک کوه. دا ښه ایډوانس لیول سکرپټینګ دی، تاسو کولی شئ. نو دا کار موږ کولی شو چې یو څوک له حده زیات څه ونه کاروي، یا د موږ ته لاګ راکوي، یا درته ایمیل وکړي، یا د په انټرفیس ډاون کوي، یا د یوزر بلاک. ملګرو کله چې تاسو راشئ اول به ټرافیک مانیټر ته دلته به نیو باندې کلیک وکړئ، نوم ورته څه ورکوئ؟ زه یم چیکینګ نوم ورته ورکوم. صحیح ده. کوم انټرفیس دې وکتل شي، دلته تاسو اوس ګوره انټرفیس ورته خپل ښودلی شئ چې هر انټرفیس تاسو خوښوي همغه انټرفیس ورته. زه ورته د ایترنیټ 1 انټرفیس ښایم. زه ورته یم چې راشه او ماته چک کوه ایترنیټ 1. وایي څه درته چک کړم؟ دا ډیټا، کومه ډیټا چې لیږي هغه چک کړم، کومه ډیټا چې ریسیو کوي هغه چک کړم. ملګرو تاسو ایټ ا ټایم یو انتخابوی شئ دلته. نو تاسو زه ورته یم چې کوم ډیټا لیږي، نو تاسو بیا کولی شئ چې 2 ټرافیک مانیټر جوړ کړئ، یو د ټرانسمیټینګ دپاره، یو د ریسیوینګ دپاره. ښه، کله زه دلته 3 خبرې اخیستی شي، اباف، بیلو که آلویز. زه ورته دې ځای کې اوس وایم چې کله د سپیډ د 46 ګوره ملګرو ته بیټ پر سیکنډ دی. تاسو کیلو بیټ پر سیکنډ اخلئ دلته کې ووایي، میګا بیټ پر سیکنډ اخلئ بیا ام ووایي. زه اوس وایم د نمونې په ډول چې یو نفر دلته ورته وایم چې کله یو نفر ایترنیټ 1 باندې د 46 MBPS نه ډېره ډیټا ټرانسمیټ کوله، نو ته دا کار وکړه. اوس دلته ته سکرپټ لیکي، زه ورته یم چې 46 کیلو بیټ پر سیکنډ نه کله زیاته ډیټا لیږله، نو بیا ماته دا کار وکړه. اوس څه کار وکړي؟ فکر مو شته که نه؟ اوس دلته ورته زه څو کار وایم چې ستاسو ته دلته لږ ښه تمام شي. اول دلته راځم سیسټم ته، دغه آیډنټټي وپې چینج کړم، هیوج. اوس نوم یې هیوج دی ملګرو. تاسو ګوره سیسټم ته راشئ، آیډنټټي ته راشئ، نوم یې هیوج دی. نو زه ورته اول دا وایم چې اول خو به راته یو لاګ جنریټ کړي د ایرر په نامه، او میسج به پکې ورکړي، او به لیکي چې هیوج ډیټا از سینډینګ. دا لاګ. بل وایم سیسټم ته به لاړ شي، ایډنټټي ته به لاړ شي. دا خو ملګرو صرف تاسو ته زه ښایم، نور تاسو بالکل صحیح ریل لاګ دغه سکرپټ دلته اچوی شي. او سیټ بیک کې راته دا نیم به یې مساوي کړي له AMI سره. بل به څه وکړي ملګرو؟ ورته وایم بل به لاړ شي، دا انټرفیس به پرې ډیسیبل کړي. انټرفیس ته به لاړ شي، ایترنیټ 1 ته به لاړ شي او ډیسیبل به کړي. انټرفیس ډیسیبل که راته ایتر، زه به ملګرو تاسو دا اوس ریل ایترنیټ 1 دی، تاسو به دا ډیسیبل کړئ. خو آی تھنک زه د په تھرو کنیکټ یم، نو زه به اوس بیا دا لاګ آوټ کېږم. زه به ورته ایترنیټ 5 وښیم چې دا داسې فکر وکړئ چې دا ایترنیټ 1 دی. نو کله چې ملګرو یوه خبره ساتئ، کله چې دا یو کس کله چې په ایترنیټ 1 باندې یو شخص د 46 KB کیلو بیټ پر سیکنډ نه زیاته ډیټا ولیږي، ګوره اباف، خو چې بیلو بیا خو معنا چې دې نه ښکته ولیږي. نو چې کله دې نه زیاته ډیټا ولیږي، ته یو ماته لاګ جنریټ کړه چې هیوج ډیټا از سینډینګ، بل آیډنټټي AMI ته چک کړه، او بل ایترنیټ 5 چې کوم دی هغه ته ډیسیبل کړه. ګورئ یو خو دا چې اوس آیډنټټي هیوج دی دا. بل زه راشم لاګ میسجونو ته چې ما سره اوس لاګ میسجونه هم دغه میسج لا فی الحال نشته،
اویر ټیسټینګ کنیکټیویټي ټول لکه چې نیټ واچ کې لا اوس هم روان دی زه به راشم ګوره دومره لاګ یې جنریټ کړي ښه نو دلته به راشم ملګرو خو یوه خبره دلته چې دا لاګ اوس ماته جنریټ کیږي د هغې نه یوه خبره مخکې تاسو ته باید ډېر کلیر خبره معلوم وي چې تاسو دلته آلریډي ټرافیک کتلی شئ ګورئ آلریډي دلته 40 KB دی یوه خبره دا ده ملګرو اوس که زه د چېرته دلته 40 KB واخلم نو آلریډي 40 KB دی نو بیا به دا ټرافیک مانیټر چې کوم ټول زه دلته ما برابر کړی دا به نه چلیږي ښه ملګرو د یوه خبره ته مو پام وي دا داسې وي چې د نمونې په ډول تاسو 80 KB واغستلو او اوس په 40 KB کې دی نو څنګه چې دا لیمټ کراس کړي دغه وخت کې به کار کوي اوس تاسو 40 KB اغستی او آلریډي 80 KB دی نو دا خو آلریډي 80 KB کې چلیږي دلته هغه پلو نشته نو یو پیره باید دا ټیټ شي او چې کله دا لیمټ څنګه دا کراس کړي دا به جنریټ کیږي دا یو خبره ته مو پام وي ملګرو ښه چې دغه خبره تاسو باید ذهن کې وي چې دا باید دغسې ترتیب باندې وي نو زه دلته راځم دلته داسې ما مځکه واغستل تقریبا زه دلته راځم او 9 KB اخلم دلته ګوره ټیټ دی نو چې څنګه ټیټ دی دا اپلای کوم اوکې کوم و چې څنګه جګ شي اټومیټیکلی به ماته دا کار وشي اوس چیرته دی لاګ میسیجونه زه دا ګورم ګوره هلته څه جګ شو ښه ملګرو دلته تاسو کتلی شئ چې 56 KB شو او ما آی تھنک 9 KB اخیستی و څنګه دا کار وشو ما ته هغه څه جنریټ شو او هر ځل چې دا کراس کیږي دا به داسې کار کوي چې ټیټ راځي بېرته جګېږي هیوج ډیټا از سینډینګ هیوج ډیټا از سینډینګ هیوج ډیټا از سینډینګ نو دا هر ځل چې دا لیمټ کراس کیږي دا به ماته وایي اوس سیسټم ته راځم دلته راځم چې آیډنټیټي چینج شوی که نه ګوره AMI ته چینج شو هغه ایترنیټ 5 هم ما سره څه شو ډاون شو او تاسو ګورئ چې هیوج ډیټا از سینډینګ نو په دې کې هم په دغه یو خبره صرف تاسو زه پوهېږم چې په دې کې تاسو ورخطا نه یاستئ هغه داسې چې ما ورته ویلي چې 9 کیلو بیت پر سیکنډ چې کله سپیډ جګېدو ما ابف اغستی چې کله دې نه جګېدو نو بیا ماته ته دغه کارونه کوه نو دې دپاره ملګرو که چېرته تاسو سره اوس آلریډي یو ډیوایس په 600 کیلو بیت پر سیکنډ سپیډ وهي نو ته به وایي چې دا خو دې نه جګ دی نه ملګرو یو ځل باید دا راټیټ شي چې دا خو کراس شي که نه نو دا داسې کار کوي د نمونې په ډول اوس په 30 کیلو بیت کې دی نو چې کله په 30 کیلو بیت کې دی دا چې کله داسې جګېږي څنګه دا کراس کړي تا ته به داسې درکړي یو تا ته به داسې کې لاګ درکړي چې لاګ والا سړی زیاتی کوي نو کله که بیا هم داسې جګ حالاتو کې پاتې کېږي بیا لاګ نه درکوي چې کله بیا راټیټ شي او دا ځل دویم ځل لپاره بیا جګېږي چې څنګه بیا جګ شي بیا درته لاګ جنریټ کوي نو انشاءالله پیښې وباسئ دا دغه ټرانزیشن حالت کې ده ما ته اوس وایي چې هیوج ډیټا از سینډینګ نو وجه دا ده چې کله 40 کیلو بیت کې څه خبر نشته خو چې څنګه دا د 55 ته جګ شي نو دلته به تاسو ته بیا میسیج درکوي چې هیوج ډیټا از سینډینګ ځکه هر ځل چې دغه تھریشهولډ چې ورته کوم ما ټاکلی دی نه جګ ځي تاسو ته به دلته دا بیا لاګ میسیج درکوي تاسو کتلی شئ چې څومره لاګ میسیجز یې راکړي دا ګوره دا هر ځل چې د جګېږي دا ماته دا لاګ میسیج راکوي نو ټولز ته راشئ ټرافیک منیټر ته راشئ چیکینګ دلته وکتلی شئ تاسو اوس چې تاسو څه کړي دي 9 کیلو بیت پر سیکنډ ما سپیډ ورکړی نو تاسو دغسې کولی شئ درته ووایي چې سکرپټ خو ملګرو بیا ستاسو په خوښه ده موږ تاسو ته صرف هغه ټول ښایو سکرپټ به تاسو په خپله خوښه هر ځای نه پیدا کوی شئ او نن سبا خو LLM زمانه ده په هر LLM چیټ GPT کوپایلټ جیمنای باندې خپله برابروی شئ آلریډي مایکروټیک سره بیخي ډېر زیات دی او په ګوګل سرچ کولی شئ نو سکرپټ بیا ستاسو په خوښه ده خو موږ تاسو ته وویل چې ټرافیک منیټر داسې ټول دی لکه ټارچ غوندې خو ټارچ غوندې موږ صرف کتل چې څوک څه کوي مګر په ټرافیک منیټر ټول کې موږ ورته ویلی شو که په چېرته په دې انټرفیس باندې د دغه ځانګړي اندازې نه جګ ډیټا چا ولیږله او یا یې ریسیو کړله نو ته ورسره بیا دا کار وکړه هغه کار په سکرپټ کیږي نو انشاءالله چې پیښې وبیاستئ